لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. سورة الكافرون مکی سورت دے، نزول کے اتلسم نمبر اور ترتیب دی سورتونو کی اوسن نهم دے. ربط سورت سرا مکی سورت کے اوصاف حسنہ د مومنان ذکر شو چه مزبد اللہ دا پارا کئی عبادت بدنی و مالی بد اللہ دا پارا کئی. نو دی صورت کے نور صفات دا مومنانو ذکر کئی چه بائیکاٹ پکئی دا اللہ دشمنانو نا دا دیو جنا اور بسیراڑو. صورت کے دا ذکر کئی چه دا اللہ دشمنانو بائیکاٹ کے کاغا پا حال کی و کاغا پا استقبال کی راتن کی وقت کی. قل یا ایوہ الکافرون وای پیغمبرہ او کافرانو. نو پیغمبر پاک توئی قل یا ایوہ الکافرون. نو پیغمبرہ طور او کافرانو منگ عبادت نکو باغ طریقہ چتاسوئی کوئی. نو تم وای قل یا ایوہ الکافرون بلو وای قل یا ایوہ الکافرون دولوئی تو آیا نخبلا بچاو نوی چیزوا. اصل کے دا قل یا ایوہ الکافرون دا حکایت دے کم چه اللہ وحی را لے گریوہ نو حکایت پاتے شو. او مطلب دا دے چه قل یا ایوہ الکافرون تو آیا او کافرانو نزوام چه او کافرانو زی عبادت نکم باغ طریقہ چه تاسوی کوئی. لیکن بعد خلق دلیل کرزئی چاہے وہ موس کے سڑے ہوئی السلام علیکہ ایوہ النبیو. نو السلام علیکہ ایوہ النبیو خودکا ہوئی چھ پیغمبر پاک حاضر ناظر دے و السلام علیکہ ہوتا ہوئی وینا داغا حکایت پاتے شوئے دے چھ اللہ ویلیو السلام علیکہ ایوہ النبیو نو حکایت پاتے شو. دغا سی دلتا سکا چی دلتے قل یا ایوہ الکافرون دا حکایت پاتی شوئے دے چی کما وحی راغل دا اماغا نقل شوئے دا. قل یا ایوہ الکافرون وایو کافرانو لا عبد ما تعبدون زی عبادت نکوما ما پاہا طریقہ باندے تعبدون چی تاسو عبادت کوئی. کدا ماناو کی چیزا عبادت کم داغ سے چتاسو عبادت کوئی. بیاہو کفارو دن اللہ عبادتن کو مزنے کول حجنے کول خیراتنے کول مسمت ابتنکے چداغ سے چا عبادت نکم چتاسو کوئی خدا اللہ عبادت کو ننا دا مانا ندا ما مراد اغا طریقہ دا تاسو رضان نا طریقیو جوڑے کری یو شان و بل شان زپاغا طریقو نکوم زپاغا کم چه اللہ ویلی دی پیغمبر پاک تا لا عبدو ما تعبدون دا عبادت نکوما پاغا طریقہ چه تاسو کوئی ولا انتم عابدون ما عابد. دیو جن رضیت التراجم کی چمانا لکلیا زی عبادت نکوم پاغا طریقہ چه تاسو عبادت کوئی. یعنی اگر طریقہ ستاسو غلط دا نور عبادت خواهی دا اللہ کو نو کہتا ہے زی عبادت کم دانا چاہ ستاسو کوئی نو خدا اللہ عبادت کو نمتا نکیسا. لا عبدو ما تعبدون زی عبادت نکوما پاغا طریقہ ستاسو کوئی ولا انتم عابدون ما عابد نتاسو عبادت کوئی پاغا طریقہ باندے چیزے کوما
ولا انا عابدون صيغه اسم فاعل دا د پاره د استقبال راځي نو معنا دا نه اوس زه عبادت باغ طریقه کوم چې تاسو یې کوئ او نه آئنده ولا انا عابد ما عبدتم نه زه آئنده عبادت کوونکی ما باغ طریقه چې تاسو کوئ ولا انتم عابدون ما عبد نه تاسو عبادت کوونکی باغ طریقه باندې آئنده چې زه کوم لکم دینکم ولی دین تاسو لا سزا استاسو دین او مالا بدل زما د دین کدا مانو کی تاسو استاسو دین او مالا زما نو سما ته یو بل ته بسنو آیو تاسو خپل دین کوی زو خپل دین کو مې یو بل ته بسنو آی لکم دینکم ولی دین په یو بل برات نه کو دی یو بل غلط ته غلط نه آیو ندا مانا ندا لکم دینکم تاسو لا سزا استاسو دین چه تاسو غلط کار کوئی اللہ با سزا در گئی ولی دین او مال را بدل زمان دین چه زرد منکراتو کم اللہ بلاغی اجر لاغی بدل را گئی دانا چو یہ یو بل رد ندے پکار مور غلط تو تاسو غلط ویل ندی پکار لکم دینکم ولی دین نانا دا مانا ندا لکم دینکم ولی دین تاسو لا سزا استاسو دین او مالا بدلدا زمان دین سمطب زو اخبر دین کم زمان پا دین کی رد دا منکراتو زمان منکراتو رد کم